زه احمد محمدي د دوهمې ډیمو سره تاسو په حضور کې حاضرېږم. په دوهمې ډیمو موضوع مو د لیمیټیشنز اف فاینانشل اکاونټینګ یا د مالي محاسبې یا د مالي حسابداري نیمګړتیاوې. په تېره ډیمو کې موږ د مالي محاسبې چې انټري د کوم ځای شروع کیږي او پر کوم ځای انټري خلاصیږي هغه مو څه نه څه معلومات درکړل. په دې ډیمو کې به موږ د مالي محاسبې ځینې نیمګړتیاوې مناقشه کړو. مالي محاسبه په پخوا وختو کې د ډېره پخوا راهیسې مالي محاسبه مروجه ده. ان په کورونو کې ورڅخه استفاده کیږي د دې لپاره چې کورنۍ خپل عواید او مصارفات وسنجوي او بیا د یو معینه اندازه عواید پس انداز کې او بچت کې د مالي محاسبې څخه استفاده کوي. مالي محاسبه د ځینو نیمګړتیاوو درلودونکې ده، خو د دې نیمګړتیاوو سره سره مالي محاسبه د یو بزنس یا د یو تجارت لپاره یا د کامرس لپاره د بزنس، د کامرس، د ټریډ او د اې ټو ټریډ د څلورو لپاره یو اپریټینګ سیستم دی، یو چلوونکی سیستم دی. لکه مینجمنت، دا د مینجمنت یو ډیر مهم برخه ده. فاینانس او د فاینانس یو ډیر مهم برخه او رکن فاینانشل اکاونټینګ دی. دا ځکه چې د تجارتي سازمان ټوله فعالیتونه کوم چې صورت نیسي، ټوله راکړې ورکړې کوم چې صورت نیسي د مالي محاسبې په واسطه سره د لومړي ځل لپاره ثبت کیږي. بیا نو وروسته په سنجش مصرف کې او بیا په مدیریتي محاسبه کې ورڅخه استفاده کیږي. د راپورونو د تشکیل لپاره ورڅخه استفاده کیږي. خو اول ثبت د فاینانشل اکاونټینګ وظیفه او دنده ده چې باید ثبت سي او لوړه درجه منیجمنت ته د راپور په شکل وړاندې سي. راځو د مالي محاسبې ځینې نیمګړتیاوو ته. مالي محاسبه اوله نیمګړتیا ده کلي فعالیت ښودنه. کلي فعالیت یعنی دا معنا چې د ټول تجارتي سازمان فعالیت راته ښیي. د ټول تجارتي سازمان فعالیت دا معنا چې که چیرې تجارتي سازمان څو تولیدات ولري، پروډکټ A، پروډکټ B او پروډکټ C. که چیرې تجارتي سازمان څو تولیدات ولري او د دې تولیداتو د فروش څخه چې تجارتي سازمان کوم عواید ترلاسه کوي او یا مصارفات کوي، د دې ټولو په آخر کې په دستجمعي ډول سره او په مجموعي توګه سره د دې نتایج راته ښیي. یعنی دا په دې معنی که چیرې موږ A، B، C تولیدات ولرو او په A تولید کې موږ د مثال په ډول سره 3 افغانۍ ګټه کړې وي او په B تولید کې مو 15 افغانۍ ګټه کړې او په C تولید کې مو 1 افغانۍ تاوان کړی وي. نو کله چې مالي محاسبې ته راسو، مالي محاسبه موږ ته د ټوله کال ټوله فعالیتونه او د دې ټولو فعالیتونو مجموعي او کلي راپور وړاندې کوي. څنګه یې وړاندې کوي؟ د A تولید کې موږ په ټوله کال کې فرض کړه 3 افغانۍ ګټه کړې ده، په B تولید کې مو 15 افغانۍ ګټه کړې ده او په C تولید کې مو 1 افغانۍ ګټه کړې، 1 افغانۍ تاوان کړی. نو راځي دای موږ ته د 3 افغانۍ، 15 افغانۍ او 1 افغانۍ چې 1 افغانۍ تاوان او 15 افغانۍ ګټه ده، 15 اته منفي 1 افغانۍ موږ ته ښیي چې 1 افغانۍ موږ څه کړی دي؟ پروفیټ یا ګټه کړې. نو تجارتي سازمان خوشحاله وي په دې راپور باندې چې موږ 1 افغانۍ دا کال ګټه کړې. لیکن دا یو نیمګړتیا ده. دلته نیمګړتیا دا ده چې هغه فعالیتونه موږ ته نشي په ګوته کولی کوم چې د تجارتي سازمان په تاوان، لکه اوس دا پروډکټ سي په 1 افغانۍ تجارتي سازمان تاوان پکښ کوي. دغه نیمګړتیا بیا د سنجش مصرف په واسطه سره معلومیږي، تشخیصیږي. په سنجش مصرف کې یو موضوع ده د مارجینل کاستینګ. په مارجینل کاستینګ کې موږ ته دغه تولیدات راښیي کوم چې تجارتي سازمان پکښې کې تاوان کړی وي او یا ګټه نه وي پکښې کې او یا مصارفات یې پکښې کې زیات وي، کوم چې د تجارتي سازمان او اوسنۍ ګټه هم چې کموي. نو سنجش مصرف بیا موږ ته دا ریکمنډیشن یا پیشنهادوي چې هغه تولیدات چې زموږ پکښې کې تاوان وي هغه باید د پروډکټ لاین څخه الیمینیټ کو، چې هغه ته پروډکټ الیمینیشن ویل کېږي. نو هغه تولیدات چې موږ ته پاتېږي په هغه کې به زموږ تر پخوا زیاته ګټه لرو، یعنې 15 او 3 8 افغانۍ. پخوا مو 1 افغانۍ ګټه وه، دا ځکه چې یو C تولید موږ ته تاوان کوي. نو اوس مو هغه تولید د پروډکټ څخه ایسته کړي، دې ته پروډکټ سمپلیفیکیشن هم ویل کېږي.
د پروډکټ سمپلیفیکیشن په ستراتیژي له مخې موږ هغه تولید ایسته کړي او هغه تولیدات مو ځان ته کېښودل یا پاته کړل کوم چې د تجارت سازمان په کښې کې ګټه ده یعنې اوس مو ګټه څه اوس به تر پخوا زیاته شوه. 3 نو کله چې د مالي محاسبې په اړه خبرې کوو مالي محاسبه تجارتي سازمان ته کلي فعالیت ورښیي چې آیا په دا ټوله تولیدات چې تجارتي سازمان یې په مارکیټ کې خرڅوي عواید ورڅخه ترلاسه کوي څومره عواید تجارتي سازمان ور په برخه شوي دي ګټه یې کړې ده که تاوان کړی. دا نه ښیي چې د هر تولید بیل بیل راپور وړاندې کړي چې په کوم تولید کې موږ څومره ګټه کړې ده او په کوم تولید کې موږ څومره تاوان کړی. دا د مالي محاسبې یو ډېره لویه نیمګړتیا ده چې کلي فعالیت موږ ته راښیي. دوهمه نیمګړتیا یې تاریخي او تېر شوي معلومات راښیي. تاریخي او تېر شوي معلومات په دې معنا چې د مالي محاسبې چې کوم فارمټونه دي او یا مالي محاسبې چې کوم تخنیکونه او پروسیجرونه دي د هغو له لارې فقط الفقط تېر شوي معلومات ټوله تېر شوي دي ټرانزکشنونه ټوله شوي دي راکړه ورکړه ټوله شوي دي د تېر وخت معلومات فقط موږ ته ښیي. داسې یو تخنیک او پروسیجر او پروسه نه لري یو میتود نه لري مالي محاسبه د کوم په ذریعه چې موږ د راتلونکي وخت لپاره براورد وکړای سو او یا د راتلونکي وخت لپاره پیشبیني وکړای سو او یا د راتلونکي وخت لپاره چمتووالی او یا تیاری ونیسو. دا د مالي محاسبې یو بله لویه نیمګړتیا ده چې د سنجش مصرف د مضمون په واسطه سره مشبوع کېږي. درېیمه نیمګړتیا ده په طبیعت کې ساکن. طبیعت کې ساکن دا معنا لري چې کله هغه فارمټونه چې په 1890 کال کې د مالي محاسبې لپاره کارېدل هغه فارمټونه نن هم کارېږي او په مالي محاسبه کې هیڅ کوم تغیر نه دی راغلی. کله چې موږ پروفیټ اینڈ لاس اکاونټ تشکیلوو کله چې بیلانس شیټ تشکیلوو کله چې کیش فلو سټیټمنټ جوړوو لیجر پوسټینګ کوو کیش بک جوړوو بانک بک جوړوو فند فلو سټیټمنټ جوړوو دا ټوله فارمټونه او پرفورمې د مالي محاسبې هیڅ تغیر د تاریخ په اوږدو کې نه دی کړی او نه هم تغیر پذیر دی. او یوه خبره بله ده چې کله چې مالي محاسبه کوم معلومات موږ ته وړاندې کړي هغه په هغه کې تغیر نه راځي. لکه د مثال په ډول سره پروفیټ اینډ لاس اکاونټ یا بیلانس شیټ جوړ شو د کال په آخر کې جوړ شو بیلانس شیټ یو ځل چې بیلانس شیټ جوړ شو په دې کې بیا تغیر نه راځي. دا ځکه چې دا معلومات کوم په بیلانس شیټ کې ځای پر ځای شوي دي او یا معلومات کوم په پروفیټ اینډ لاس اکاونټ یا د ګټې او د مصرف په بیانیه کې ځای پر ځای شوي دي او یا هغه معلومات چې په کیش فلو سټیټمنټ کې ځای پر ځای شوي دي دا ټول هغه معلومات چې ترانزکشنونه یا راکړه ورکړه شوي دي په تیر وختو کې د هغه بیرته نشي ایرریورسیبل دي هغه بیرته نه راګرځي. دا د راتلونکي وخت لپاره تیاری نه دی نه برابر دی چې موږ یې کوو لکه بودیجه چې جوړوو او بیرته تغیر پکښې راوستی سو. دا په دې کې تغیر ځکه نه راځي چې دا تیر شوي معلومات دي نو ځکه د دې په مشخصاتو کې او په ماهیت کې او په طبیعت کې تغیر نه راځي. نو دا د مالي محاسبې یو بله نیمګړتیا ده چې په طبیعت کې ساکن دي. او څلورمه نیمګړتیا د نرخ یا قیمت برابر نه کول. سنجش مصرف کولای شي چې د مارجینل کاسټینګ له مخې او یا د فلیکسیبل بجټ یا ارتجاعي بودیجې له مخې یا د مصرف د بیانیې په واسطه سره نرخ یا قیمت برابر وکړي چې یو جنس یا تولید یا خدمت د تجارتي سازمان لپاره په څومره تمامیږي. نو کله چې دا برابر وسی بیا تجارتي سازمان کولای شي په اسانۍ سره خپل د ګټې حاشا چې پروفیټ مارجن ورته ویل کېږي هغه پر خپل تولید واچي او په مارکیټ کې په یو نرخ په فروش ورسي. خو دلته مالي محاسبه چې ده هغه داسې یو تخنیک او پروسیجر نه لري د کوم په ذریعه چې د یو تولید یا یو خدمت د نرخ یا قیمت برابر وسی او تمام شو دی موږ ته معلوم کی چې دا موږ ته تجارتي سازمان ته په څو دا تولید او یا خدمت تمام شوی دی یعنی اکچوال کاست یا ټوټل کاست څو دی. د مالي محاسبې پنځمه نیمګړتیا دا ده چې د مصرف نه کنټرولول. ځینې وختونه تجارتي سازمان یو تولیدوي لکه د مثال په ډول سره مارکران 100 مارکر تولیدوي. په دې مارکرانو کې د 500 افغانیو خام مواد د 500 افغانیو کاري ځواک ته مزدوري او 300 افغاني هم مصارفات یا د فابریکې مصارفات وي یا د دفتر مصارفات وي او یا د توزیع او د فروش مصارفات. نو ټوټل مصرف چې په دې باندې سوي تقریبا 800 افغانۍ په سوي مصرف یا 1000 افغانۍ په سوي. لکن ځینې وختونه بیا موږ هغه اندازه مارکران هغه مقدار مارکران تولیدوو مصرف یې 2000 افغانۍ ته ورسیږي. نو مالي محاسبه د دې لپاره یو کاري چوکاټ نه لري د دې لپاره یو فارمټ نه لري د دې لپاره یو میتود نه لري چې موږ وکولای شو چې مصرف کنټرول کړو. حال دا چې سنجش مصرف یا کاست اکاونټنسي د ارتجاعي بودیجې په واسطه سره کولای شي چې په تجارتي سازمان په تولیدي ساحه کې مصارفات کنټرول کړي او هغه مصارفات څخه تجارتي سازمان وژغوري کوم چې د تجارتي سازمان لپاره مؤثر رول نه لوبوي او یا هم د تجارتي سازمان لپاره بې فایدې وي. شپږم
شپږمه نیمګړتیا د مالي محاسبې منظمه طبقه بندي د مصرف نه کول. مالي محاسبه ټول مصارفاتو ته په یوه سترګه په یوه شکل په یوه نظر ګوري، که چیرې مستقیم مصارفات وي او یا غیر مستقیم مصارفات، که ثابت مصارفات وي، که بدلیدونکي مصارفات وي او که نیمه بدلیدونکي یا نیمه ثابت مصارفات وي، ټولو ته د مصرف کلمه کارېږي، یعنې ټولو ته په یوه نظر کتل کېږي. هغه مصارفات چې مستقیما په تولید پورې اړه لري هغه هم مصرف دي، او هغه مصارفات چې په تولید پورې غیر مستقیما اړه لري هغه هم یو مصرف دي. یعنی طبقه بندي د مصرف نه کوي مالي محاسبه. حال دا چې سنجش مصرف یا کاست اکاونټنسي هغه مصارفات کوم چې مستقیما په تولید پورې اړه لري او هغه مصارفات چې غیر مستقیما په تولید پورې اړه لري، هغه مصارفات چې ثابت وي، هغه مصارفات چې متحول وي، هغه مصارفات چې نیمه ثابت یا نیمه متحول وي، بیل کوي او منظمه طبقه بندي د مصارفاتو منځته راوړي چې دا د تجارتي سازمان د لوړه درجه منیجمنت د راپورونو لپاره ډیر مهمه ده. اومه نیمګړتیا د مالي محاسبې د فعالیت د ارزونې نشتون دی. د فعالیت ارزونه یا پرفارمنس اپریزل د سنجشي مصرف کې یو بودیجه موږ جوړو د ارتجاعي بودیجه یا فلیکسیبل بجټ په نامه. دا کولای شي په مختلفو تولیدي ظرفیتونو کې د تجارتي سازمان د فعالیتونو ارزیابي وکړي او ارزونه وکړي چې په کوم تولیدي ظرفیت کې یا په کوم پروډکشن کپاسټي کې د تجارتي سازمان ګټه ده. کېدای شي په 100% کې ګټه وي، کېدای شي په 50% کې ګټه وي، کېدای شي په 110% کې ګټه وي، کېدای شي په 60% کې ګټه وي، کېدای شي په 10% کې ګټه وي. ویني بیسډ اون د سیزن ته په کتنې سره اون سیزن دی که آف سیزن دی. تجارتي سازمان ارتجاعي بودیجه جوړي د دې منابعو ته په کتنې سره او بیا ټاکي چې په کوم فعالیت کې په کومه درجه د فعالیت کې په کومه درجه کې د تجارتي سازمان زیاته ګټه ده. لکن حال دا چې کمالي محاسبې ته راسو هیڅ داسې فارمټ او میتود وجود نه لري چې هغه د تجارتي سازمان د فعالیتونو د مختلفو درجو ترمنځ ارزونه او ارزموندنه وکړای شي. نو دا د مالي محاسبې یو بل لوی نیمګړتیا ده. اتمه نیمګړتیا د مالي محاسبې د مصرف د مقایسې نشتون دی. کله چې 3 یا 4 تولیدات ولرو، پر هر تولید پر موږ څومره مصارفات راځي، په هر تولید کې زموږ څومره ګټه وي چې یو څه ناڅه موږ په کلي فعالیت ښودنه کې هم دې ته توضیح ورکړله. دا د مصرف مقایسه ورته ویل کېږي. د هر څومره مصارفات چې تجارتي سازمان کوي، د هر یو تولید لپاره چې مصارفات کوي، مالي محاسبه د دې ټولو مصارفاتو جمله راباسي، راغونډوي او په یوه کلم باندې د مصارفات موږ ته ښیي چې د تجارتي سازمان ټوټل مصارفات دومره سوي دي. داسې نشي ښوولی چې د هر تولید لپاره بیل مصارفات وښیي او د هر تولید لپاره هغه مصارفات مقایسه کړي چې په کم تولید کې زیات مصارفات موږ لرو او په کم تولید کې موږ کم عواید لرو، په کم تولید کې زموږ زیاته ګټه ده، په کم تولید کې زموږ کمه ګټه ده. دا د مالي محاسبې داسې هیڅ میتود نه لري چې هغه موږ ته داسې یو معلومات وړاندې کړي. حال دا چې سنجش مصرف د مارجینل کاسټینګ یا د حاشیوي مصرف موندنې په واسطه سره په اسانۍ سره کولی شي موږ ته د تولیدات مصارفات جلا کی او د هر تولید لپاره عواید راته وښیي، مشخصي کړي چې په هر تولید کې زموږ څومره ګټه ده. نو دا د مالي محاسبې یو بل نیمګړتیا ده. نهمه نیمګړتیا د مالي محاسبې دا ده چې نه مساعدول د مناسب معلوماتو د راپورونو لپاره. د راپورونو لپاره مناسب معلومات نشي مساعدولی. د راپورونو لپاره مناسب معلومات کله چې ټاپ لیول منیجمنت یا لوړه درجه منیجمنت پلان جوړي، برنامه جوړي او یا تصمیم نیسي د ډیسیژن میکینګ پروسس سره رسي. د پلان جوړولو او یا د تصمیم نیولو لپاره د تیر وخت معلومات، د اوسنی وخت معلومات او د راتلونکي وخت معلومات، د دروي سرو زمانو معلومات مهم دي. کله چې د مالي محاسبې په اړه خبرې کوو، د مالي محاسبې لپاره په اړه چې خبرې کوو، د دغه ټول سټیټمنټس که بیلانس شیټ وي، که پروفیټ اینډ لاس اکاونټ وي او که کیش فلو سټیټمنټ وي، که فند فلو سټیټمنټ وي، که لیجر پوسټینګ وي، که ټرایل بیلانس وي، که ژورنال وي، که لیجر وي، که واوچر وي، که سپیشل ژورنال وي، که جنرال ژورنال وي، که سپیشل لیجر وي، که جنرال لیجر وي، هر ډول فارمټونه چې په فاینانشل اکاونټینګ کې کاریږي دا ټول هغه معلومات وړاندې کوي کوم چې په تیر وخت پورې اړه لري. یو بیلانس شیټ جوړیږي، لیکن د تجارتي سازمان د 2012 لپاره بیلانس شیټ جوړیږي. 2012 کال چې تیر چې 2-3 میاشتې بعد د 2012 کال لپاره بیلانس شیټ جوړیږي. نو هغه معلومات اصلا د تجارتي سازمان ګټه ورڅخه پورته کوي چې تجارتي سازمان خو زیاته ګټه نشي ورڅخه اخیستلی. نو د زیاتې ګټې د اخیستلو لپاره باید داسې معلومات وي چې پر تیر وخت معلومات هم باید برابر چمتو سي، د اوسني وخت معلومات هم باید راټول سي او د راتلونکي وخت لپاره هم باید چې اوسي معلومات راټول سي، څه ناڅه مفروضات او فرضیات راټول سي. چې دا کار د مالي محاسبه نشي کولی، بلکې دا د سنجش مصرف یا د کاست اکاونټنسي د علم موضوع.
نو ځکه د راپورونو لپاره مناسب معلومات نشي وړاندې کولای. ټاپ لیول منیجمنت یا لوړه درجه منیجمنت ته مناسب معلومات نشي چمتو کولای. او آخري لسم نیمګړتیا د مالی محاسبې دا ده چې د بي ای پی یا د بریک ایون پوینټ یا د منځنۍ نقطې نه مشخص کول. د منځنۍ نقطې نه مشخص کول په څه معنا؟ بي ای پی stands for بي ای پی چې څه ویل کیږي؟ بریک ایون پوینټ. بریک ایون پوینټ یعنی منځنۍ نقطه. منځنۍ نقطه چې څه ویل کیږي؟ دا هغه نقطه ده چې د تجارتي سازمان نه پکې ګټه وي او نه پکې کې تاوان کوي. لکه د مثال په ډول سره یو تولید تجارتي سازمان کوي، پر دې تولید باندې د تجارتي سازمان 1500 افغانۍ مصرفي شي. د دې تولید د فروش څخه تجارتي سازمان 1500 افغانۍ ترلاسه کوي. نو دا حالت چې 1500 افغانۍ ټوټل مصرف پسوي دي او 1500 افغانۍ تجارتي سازمان د دې د فروش څخه ترلاسه کړي دي، ټوټل چې مصارفات او ټوټل عواید سره جمله مصارفات د جمله عواید سره برابرېږي. نه ګټه ده نه تاوان سوی. دې ته بریک ایون پوینټ یا منځنۍ نقطه ویل کیږي. منځنۍ نقطه د تجارتي سازمان لپاره ډیره مهمه ده او دغه مشخص کول ډیر مهم دي، دا ځکه چې تجارتي سازمانونه لومړی باید خپل بریک ایون پوینټ مشخص کړي، وروسته بیا د ګټې ساحې ته داخلېدای شي. که چیرې تجارتي سازمان ته خپل د منځنۍ نقطه نه وي معلومه، نو نشي کولای چې خپل هغه حد وټاکي چې په کوم کې چې د تجارتي سازمان تاوان دی او یا په کوم کې چې د تجارتي سازمان ګټه ده. دا د ګټې ساحې ته مارجن اف سیفټي ویل کېږي چې په راتلونکي سایلرو کې باید په وضاحت سره تشریح شي. خو دلته فقط دا وایو چې بریک ایون پوینټ د تجارتي سازمان د کامیابۍ لپاره یو اساس تشکیلي چې مالی محاسبه هغه نشي مشخص کولای، لیکن سنجش مصرف د هغه د مشخص کولو لپاره لازم میتودونه لري. هغه ته بریک ایون انالیسیس یا مارجینل کاستینګ ویل کېږي چې دغه په ذریعه کولای شي تجارتي سازمان خپل منځنۍ نقطه معلومه کړي، هغه نقطه مشخصه کړي په کوم کې چې د تجارتي سازمان نه ګټه وي او نه تاوان. کله چې تجارتي سازمان دا نقطه مشخصه کړي، دا نقطه تجارتي سازمان ته ډاډ وربخښي چې تجارتي سازمان باید خپل فعالیتونه پر دغه لاره باندې روان وساتي تر څو د ګټې ساحې ته داخل شي او یا د حفاظت ساحې ته داخل شي چې هغه ته مارجن اف سیفټي ویل کېږي. او که چیرې تجارتي سازمان تر دې نقطې کښته فعالیت ښکاره کړي، دا د معنی چې د تاوان ساحه ده، د هغه ساحې څخه باید تجارتي سازمان ځان وژغوري. نو د بریک ایون پوینټ یا د منځنۍ نقطې مشخصول هم د تجارتي سازمان لپاره ډیر مهم او ضروری دی چې مالی محاسبه د دې لپاره هیڅ میتود نه لري، خو دا د سنجش مصرف د مضمون په واسطه سره په اسانۍ سره کولای شو چې محاسبه یې کړو. دا و د سنجش مصرف هغه ګټې کوم چې پر مالی محاسبه لري او یا د مالی محاسبه هغه نیمګړتیاوې کوم چې سنجش مصرف یې پوره کوي. خدای دې وکړي چې دا ډیمو ستاسو لپاره موثره لوبېدلې وي، موثره تمامه شوي او استفاده مو ورڅخه کړې وي. راتلونکې موضوع به زموږ انشاءالله د مالی محاسبې د نیمګړتیاو د پوره کولو باندې کوم تخنیکونه سنجش مصرف په استعمال وړي تر څو دا نیمګړتیاوې پوره کړي او مشبوع کړای شي او د مصارفاتو څه ډول طبقه بندي رامنځته کوي هغه به مطالعه کو او د مصرف مختلف عناصر به مطالعه کو چې مصرف څو عناصر لري او بالاخره به بیا په پریکټیکل سوالو یا په کاست شیټ باندې په عملي او پریکټیکل ډول سره کار وکړو. مننه.